د حقانی لخوا د کندهار ستاینه وایي د امپراتوریو د ختمولو ټاټوبی دی. دا چې نورې څه ویلي جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې یو شمېر غربي رسنۍ او لنډغران د طالبانو ترمنځ او په ځانګړې توګه د حقانیانو او کندهاري طالبانو ترمنځ د مخالفتونو او جنجالینو خبرې کوي، خو حقانی تازه داسې خبرې کړي چې ټولې اوازې یې دروغ ثابت کړي. کندهار کې له روزنیز مرکز څخه 380 پولیسان فارغ شول. د کندهار ولایت مقام رسنۍ او معلوماتو مرکز د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د دغه ولایت د اسلامي او ملي پولیسو له ښوونیز او روزنیز مرکز څخه د 380 پولیسو له فراغته خبر ورکوي. د پولیسو په دغه فراغت غونډه کې د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی په ګډون د کندهار والي، مرستیال والي او ګڼو نورو چارواکو حضور درلود. ښاغلي حقانی په خپله وینا کې ویلي، کندهار د یاغي امپراتورۍ په مقابل کې اتلان پیدا کړل چې احمدشاه بابا، میرویس خان نیکه، ملا محمد عمر، ملا اختر محمد منصور او امیر المؤمنین شیخ صاحب دی او د الله جل جلاله یو لویه پیرزوینه ده چې د اسلامي قیادت پای او د مسلمانانو د اتفاق او وحدت کورې کندهار ګرځولی. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست همداراز ټولو فارغ شوو ملي پولیسو ته سپارښتنه کړې چې په ټولو کړو وړو کې له نرمۍ، ښه اخلاق او تعامل څخه کار واخلي. هغه همداراز وویل چې د امارت مشرانو ترمنځ هیڅ مخالفت نشته او غرب په داسې خبرو د افغانانو ترمنځ ناهیلي پیدا کول غواړي. یو شمېر شنونکي بیا وایي دا چې څو ورځې وړاندې حقانی له ملا هیبت الله سره مو کتلي، نو ښکاري چې سافټویر یې اپډیټ شوی. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.